السلام علیکم ستړي مسی یاران ته داسې وګوري دا تالابونه خالی دي حیوانان ډیر په تکلیف دي سار چې موږ روان وو زرکې ګرد پر دا وچ تالاب ناستې وې غړپ اوبه هم نه ولې نو تاسې وګورئ بیخي دګوره کچرې مو صفا کړلې تقریبا په دا څلور میاشتې به زویم اوبه نه وي راغلګي دا اوس موږ اوبه ور ایله کړلې وینسته موږ لګیا وی پر دا کار باندې پیپونه ګرده مات ول ټوټل پیپونه مات ول بیا موږ سره جوړ کړل اوبه مبالغ کړلې نو اوبه نسته ونه ډیر په تکلیف دي خاص کر زر کې دي سر چې موږ رالو دي ګرد په دا بیټ ناست دي نو پر هغه اوبه خدې نشته شلاته خلق دي وګور ته وینسته موږ دا اوبه رایله کړلې درختې دي ګردې وچې سوګې دي نو اوبه نسته دا درخته ده شنه درخته ده اوبه یې نه وې اوس موږ اوبه ور ایله کړلې دا نالۍ مو جوړې کړلې نو په دا دوې میاشتې زویم سړی نه دی ور ښکار شوی که د ځنګلاتو خو سړی نه دی ور ښکار شوی تنخواه د څه شي غاښي د دې شي غاښي چې دی د غره دغه وکړي اوس موږ دا تالابونه سپا کوو اور دغه لکۍ اوبه غچ دي هغه موږ تالابونه سپا کړل رنګونه مو ورکړل پاخه رنګونه رنګ مو راوړی وو دا ټوټل پیپونه مات ول ته وینسته موږ پر کار لګیا یو سار راغلی یو تر وسه لګیا یو وارم تالابونه سپا کړه رنګ مو ورکړئ بیا رالو دس دا نور تالابونه سپا کوو اوبه په دا دوې درې میاشتې که سره راغلګي نه دي دا خو دا تالاب وګورئ څه تراګنده دی نو پر دا بایوان څنګه اوبه وچ زر خانه ته څه وایې په دا باره کښې ولا څه درته وایو خلک هم کمزورې دي او د هغه صفایي خیال نشته او کوم څه چکر والا راځي دا بالکل د صفایي ګس هېڅ خیال نه ساتي کوم تلاوونه چې دي او کومې غټې اوبه چې دي مخ ته پر هغه کچرې هم غورځوي غوښې هم کې مینځي نو دا د غوښې د بوی له وجې زه چې کومې اوبه دا بوی واخلي دا بیا حیوانان نه چي اوبه او دا اوبه دي ګرڅه بالکل سړی ورڅه کښېنستلی نه شي دا ته رابوی ځي ما خو نه دی خیال چې دا اوس کې اوبه تازه ورراغلي دي د ډېر ټیم اوبه دي چې ولاړې دي ګسه اوبو ګسه کلر بدل کړی دي بل ته را اوبه دي او دا نن خو ما تا خپل همت کې ټوټل مو جوړونه ولګول بېرته مو پمپ بهاله کړي او پمپ له هغه اوبو زه بېرته اوبه را ځي ته را تالاوه پورې تالاو چې دي بېرته اوبه یې بهاله شوې نو هغه کوم مخ ته تالاو چې دی هغه موږ ډېر ښایسته رنګ کوي او کوم اوبړۍ چې نیولې فلټر مو ورکوي فلټر مو ورکوي دا پمپ تاسې کچره مچره نه نیسي نور نو اوبه بهاله دي انشاءالله تعالی چې څوک کار نه په ولري انشاءالله بهاله دي نو ته ماته دا ووایې چې سار ته را روان وې تا د زرکان ولیدل خپل په سترګو و زرکان ما ولیدل شاوخوا ناست وو کوم سایډ چینه باندې نور خلک ناست وو دلته پر دا سایډ باندې زرکې ډېرې ولې اوبه له نه را تللې نو کومې اوبه چې ستا هغه هلته پر هغه اوبو دي هغه اوبو سایډ ته بیا خلک پیکنیک والا راځي پیکنیک والا باندې نه پسونه را ځي نه زرکې را ځي نه اوبه له را ځي نو له لرې ځله ورته ګوري ورته ناستې ورته ګوري خو اوبه له نه را ځي نو داسې سایډو تلاوونه چې دي دا ګسه د حیوانانو دپاره جوړ شوي دي دا له اوبو ډک شي نو به زرکې هم را ځي سیانې به هم را ځي اوبه پر چي او پسونه به هم را ځي اوبه پر چي هلته چې دي انسانان هلته کچرې هم پلاو کړي دي پسونه زرکان دا شان ګرد له دغه زپات کړي تا چې نن زرکان ولیدل کم سه کم څو ول زرکان ډېر په ډېر غټ تعداد شه ښکار زرکان یې ډېر بچیان ایستلي دي نو ته یې ورته وګورئ دا ګوره دا تالاب دی بیخي ډېر سرخیرن دی نو پر دا بیان حیوان څنګه اوبه وچشي نو په کار دا دی چې ورور پر دا غره باندې ډېر جلد جلد نور کاروایي وکړي زویم په دا دوې میاشتې به ما دا درخت اوبه نه لیدلګي چې ورراغلي موږ لګیا یو دا خوارم پر وکښله نو په کار دا دی چې ټوله یارانو ته دا دغه ورکړم پیغام چې را دی چې کار ده پر وکړي موږ خو چې وس ولو هغه موږ پر وکړئ دوه ډبه یې رنګ مو راوړئ تالابو ته مو رنګ ورکوئ نو دې تالاب ته هم رنګ ورکوو مخ ته دوه نور دي هغه ته رنګ ورکوو نو تاسو وینئ چې دا پیپونې وو دا یې ګرده مات ول دا موږ اوس جوړونه ور واچول ټکونه پر واچول چې مین تالابونه دي چې اوبه راځي له هغه ځایه دا نن موږ کاروای پر وکړله
دا تالاب ډیر سر خراب دی، لږ سیمنٹ غواړي دا ګور دلته مات دی. دا مش پیپ کې ولګوئ، فلټر مو ورکوي، او دا دی ګور مش دا نن رنګ کوي. دا نالۍ مې ور دغه کړله، نو ساره سې موږ راغلي یو پر دا باندې لګیا وو. نو خپله دا خواهش موږ یې صفا کړو، خوند وکړي دا یو ځای. نو اوس اوبه لا خوند کې کوي، داسې دغه ته را صفا وي. نو زه یم هر ایوان په شوق اوبه کې چې ډېره مننه.